د سلام په وړاندې کولو سره د نن شپې خبري ساعت ښه راغلاست. په سر کې د مهمو خبرونو لنډیز: د پوځي عملیاتو پیلېدل ټاکل شوې، سبا د افغان امنیتي ځواکونو د ژمي عملیات پیل شي. فردا که اول قوس است، عملیات شفق دو آغاز میشه. د حکومت پر چوپتیا نیوکې اطلاعاتو ته د لاسرسي کمیسیون مسؤولان د حکومت او ولسي جرګې د لانجو د اورېدو په اړه د حکومت او سترې محکمې چوپتیا د پوښتنې وړ بولي. د چابهار پر بندر هوکړه مشرانو جرګې له ولسي جرګې وروسته د افغانستان، ایران او هند ترمنځ د چابهار بندر درې اړخیزه هوکړې لیک لاسلیک کړ. د غوراوي کمیټې کاري ستونزې پر ټاکنو د سار ډلې د ټاکنیزو کمیسیونونو لپاره پر یو شمېر کاندیدانو نیوکه لري. او په هند کې د اورګاډي پټلۍ پېښه: په هند کې د اورګاډي پټلۍ د اوښتو له امله څه باندې سل تنه وژل شوي. پوره خبرونه زه سید یمالم یم. ټاکل شوې سبا د افغان امنیتي ځواکونو د ژمي عملیات پیل شي. د ملي دفاع وزارت وایي د شفق دوه عملیات د طالبانو د ځپلو او د هغوی د اکمالاتي لارو د تړل کېدو په موخه له ننګرهار ولایته پیلېږي. کارپوهان وایي که د طالبانو پر ضد جدي ګامونه پورته نشي، دوی به په راتلونکي فصل کې امنیتي ځواکونو ته لوی ګواښونه جوړ کړي. دا وا په سړیدو سره د جګړې په ډګرونو کې نښتې کمې شوي، خو دا د زیانمنونکو سیمو د ترلاسه کولو لپاره افغان ځواکونو ته ښه فرصت بلل کېږي. ملي دفاع وزارت د داسې پروګرامونو خبره کوي چې له مخې به د جګړې د راتلونکي فصل ننګونې اوارې شي. فردا که اول قوس است، عملیات شفق دو آغاز میشه و ای به خاطر عزیز که محلات تجمع زیاد، سوق اداره، محلات پروپاگندی و در عین زمان راه های اکمالاتی زیاد مورد تهاجم قرار بگیره. د ژمي په موسم کې د پیچلو او ځانګړو عملیاتو ترسره کول د طالبانو د امن ځایونو د له منځه وړلو لپاره اغیزمن بلل کېږي. فصل سرما که زمان تضعیف طالبا است، مناطق سرد میشه و اینا امکانات لازم را ندارن، بهترین فرصت برای اجرای عملیات های خاص نظامی است که باید مناطق، پایگاه ها و قرارگاه دشمن در هم کوبیده شود. داسې باور کیږي چې طالب مشان په دې موسم کې له خپلو سرچینو په تیره بیا د خلیج له هیوادونو پیسې ترلاسه کوي څو خپله جګړه روانه وساتي. له همدې امله د طالبانو د مالي سرچینو بندول په افغانستان کې د جګړې د کمښت لپاره ارزښتمن بلل کیږي. دولت باید په سیاسي ارتباطاتو سره د قطر سره، د پاکستان سره، د نورو هیوادو سره چې دښمن ته مهمات، سالا او پیسې او لوجستیکي مواد تهیه کوي، د هغو سره باید په تماس کې شي چې دا کار ونه کړي. او لانه‌ها و او پایگای اساسی شان که در بعض ولسوالیات در افغانستان قرار دارن، امیدوار هستن مورد حملات خود قرار بدن. دښمن ته د یو شمېر پوستو سپارل په اکمالاتو کې ستونزې، د افغان ځواکونو ترمنځ د همغږۍ نشتوالی او د جګړې په مدیریت کې ناتواني په تیر جنګي موسم کې مهمې ننګونې وې او په ځینو برخو کې نیمګړتیاو طالبانو ته فرصتونه برابر کړل. مشرانو جرګې له ولسي جرګې وروسته د افغانستان، ایران او هند ترمنځ د چابهار بندر درې اړخیزه هوکړې لیک لاسلیک کړ. په دې هوکړې لیک کې د چابهار له بندره د ګټې اخیستنې څرنګوالی روښانه شوی دی. مشرانو جرګې د افغانستان، هند او ایران ترمنځ د سوداګریزو توکو د ترانزیت د دهلیزونو د جوړولو موافقه په یوه سریزه او 15 مادو کې د ولسي جرګې له تصویب وروسته تایید کړه. د دغه موافقې له مخې افغانستان د چابهار بندر له لارې نړیوالو بازارونو ته لار پیدا کوي. د چابهار بندر کارول د سوداګریزو توکو د لیږد په برخه کې د افغانستان لپاره ډېر اقتصادي او ګټور ګام بلل کېږي. د چابهار بندر له لارې د ځمکني، سمندري او هوایی لیږد رالیږد څخه په استفادې سره نړیوالو بازارونو ته د لاسرسي په برخه کې اسانتیا وي. له بلې خوا په سیاسي، اقتصادي او رغنیزو چارو کې د افغانستان او کروشیا ترمنځ د اړیکو د ښه کولو په برخه کې د اوږدمهاله همکارۍ موافقه په یوه سریزه او اتو مادو کې تایید شوه.
دواړه لورې درک کوي چې د سولې او ټیکاو برخه باید د افغانستان تر مشرۍ لاندې پر مخ ولاړ شي او اساس یې له تاوتریخوالي ډډه کول، د نړیوالو ترهګرۍ سره د اړیکو له منځه وړل او د افغانستان اساسي قانون ته درناوی وي. اونا هم به افغانستان نمایندګي سیاسي نداره، افغانستان هم به اونجا نمایندګي سیاسي نداره، منتها اینا جزء عضو ناتو میباشند و از طریق ناتو اینا در آیساف که نیروهای نظامیشان در داخل افغانستان حضور دارند. دغه موافقه به اوس د ملي شورا له تصویب وروسته ولسمشر ته د تایید لپاره ولېږدول شي او وروسته به اجرایي بڼه خپله کړي. همدا اوس راسره په سټډیو کې د اقتصادي چارو کارپو نجم الدین سیاه صاحب دی چې په دې اړه ورسره خبرې اترې لرو. تاسو ته ښه راغلاست وایم. اوسر کې که د چابهار بندر د ارزښت په اړه وایي، څومره افغانستان ته ارزښت لري او د افغانستان له لوري باید څه ډول ګامونه پورته شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام تاسو ته او ستاسو د تلویزیون محترم اولیدونکو ته. چابهار بندر د افغانستان ته چله یو آپشن دی، په خاطر د دې چې موږ همیشه د کراچي بندر نه استفاده کوله او همیشه پاکستان ته به یو نقطه د فشار هر وخت چې په افغانستان دولت افغانستان خلکو باندې غوښته چې فشار وارد کړي، نو کراچي باندې به دوی د افغانستان سوداګرو مالونه بندوله او نه به پرېښودله چې محصول سي او افغانستان ته راسي او صادرات خو کاملا له دې لارې نه په ټپه ولاړ و. نو اوس موږ کولی شو چې د چابهار نه صادرات ولرو چې دا افغانستان ته ډېر یو مهم او پر ارزښه ګام دی، او په زمین کې کولی شو چې په راحت توګه موږ خپل واردات له دې لارې نه له چین و له نورو اروپایي ممالکو نه له چابهار ته راسي او له چابهار نه افغانستان ته راسي. دا موږ ته ډېر یو مهم او اړین کار د افغانستان سوداګرو ته د افغانستان دولت دی، او د افغانستان دولت کولی شي چې په هغه ځای کې خپل سټوریجونه ولري، مځکې واخلي، د افغانستان سوداګر کولی شي چې هلته مځکې واخلي. اوس دغه کارونه شوي دي که په دې برخه کې کارونه پیل شوي؟ نو اوس نوې دا موافقه اجراوي بڼه یې تر دا اوسه نه ده غوره کړې. له دې بعده به دا کارونه کېږي، ابتدایي قدمونه یې اخیستل سوي دي. د افغانستان د ایران دولت افغانستان دولت ته وعده ورکړې چې بعضې مځکې کولی شي چې په افغاني سوداګرو یې وپرولي او افغانستان له هغو نه استفاده وکړي. د ژمنو د عملي کېدو لپاره باید د سار څه ډول یوه ډله وي. په ځینو برخو کې موږ تړونونه لرو له بېلابېلو هېوادونو سره، خو تړونونه نه عملي کېږي. یوه ستونزه یې دا ده چې پی څارنه نه کېږي د افغان حکومت لخوا. په دې برخه کې باید د افغانستان حکومت د سار څه ډول ډله ولري؟ دې ته مهم دی چې افغانستان دولت یو مشخصه کمیټه یو ټیم ولري چې له هغه نه ارزیابي وکړي او دوی خپل صادرات له دې لارې نه وکولی سي صادرات ولري، واردات ولري، او هغه ژمنې چې هند و ایران کړي هغه هم عملي سي، او هغه ژمنې چې د افغانستان دولت کړي هغه هم عملي سي، او دې ته دا همداسې یو ناکام بندر پاتې نه سي او وکولی سي چې یو کامیاب بندر سي. له دې لارې نه هند هم استفاده وکړي، د افغانستان دولت و سوداګر هم استفاده وکړي. په دې بندر کې څه ډول ګامونه باید پورته شي د افغان سوداګرو لپاره؟ سو افغان سوداګرو وسوي چې له دې لارې څخه ګټه واخلي او همداراز په دې برخه کې ډیر کار وکړي، څه ډول ګامونه باید پورته شي؟ اول خود د پالیسي او پروسیجر په دې منطقه کې چې د چابهار باید یو خاص مشخصه پالیسي د افغانستان دولت ولري له ایران دولت سره، چې لکه همداسې چې په کراچي کې د پاکستان دولت افغان سوداګرو ته همیشه ستونزې پیدا کولی، چې ایران داسې یو کار ونه کړي، داسې یو قوي تضمینونه باید واخیستل سي چې دوی وکولی سي هغه پالیسي او پروسیجر چې د بین المللي کمیټو نهادو له طرفه پیژندل سوی پروسیجر دی او هغه عملي سي چې د افغانستان سوداګرو ته ستونزې پیدا نه سي. هغه مال چې ترانزیت راځي د ترانزیت پروسیجر نه استفاده وکولی سي، او افغانستان سوداګر وکولی سي چې په ډېر سهولت او په ډېر چکت ژر سره وکولی سي خپل مال یا صادر کړي او یا هم وارد کړي، او د افغانستان سوداګر کولی سي په غذای کې سټوریجونه دوی فعاله کړي. دوی کولی سي چې د افغانستان په ایران کې په چابهار کې چې د کولد سټوریج یا د هغه شی چې تازه ساتل کېږي د هغو دپاره سټوریجونه او ګودامونه ولري، او کولی سي ترانسپورت ښه منظم ترانسپورت فعاله کړي چې د قانوني توګه نه د خلکو اموال ورک سي او په صحیح طریقه راورسېږي. دغه
قدمونه دی چند افغانستان. او افغانستان که باید سی وشی پوزینو برخو که پنور وادونو که کارونه کیږي تا افغانانو ته هم کارونه کیږي، البته هغه کارونه چې سوداګرو ته مهم دي خو په افغانستان کې نکیږي. دلته باید په افغانستان کې په سرحد کې په غزای کې چې مثلا د چابهار بندر پیلیږي، په دې برخه کې څه ډول تاسیسات باید جوړ شي؟ لخپل په بندر کې چې دا چابهار وصل کیږي له نیمروز سره موږ بعضې تاسیسات لرو. بندروالي د زرنج په غزای کې موجوده ده، اگر چې شاید په بعضې اړخو ترانسپورت په برخه کې مشکلات سته. اکثر اوقات باید د افغانستان فعلا د ایران موټر د افغانستان خاورې ته داخلېدلی سي او د افغانستان موټر د ایران خاورې ته نسي داخلېدلی. دا لخپله یو ستونزه ده چې د ایران اجازه نه ورکوي چې د افغانستان موټر هغې خوا ته واوړي. دا ستونزه باید حل سي چې د افغانستان موټر وکولی سي. د ایران موټر یا ایراني موټرونه چې راځي یوازې له بندر نه تیریږي، دلته خپل هغه مالونه تخلیه کوي که نورو ولایتونو ته هم ځي؟ نه، یوازې له بندره تیریږي او دا د افغانستان موټر ته اجازه نه ورکول کیږي. باید افغانستان موټر ته اجازه ورکول سي چې تر چابهار پورې ورسیږي. چابهار کې مال یا بارګیری کې یا تخلیه کې دا به ډېر زیات افغانان هم په ترانسپورت په کار مصروف سي، هم به ډېر زیات خلکو ته کار پیدا سي چې له خپله د القه د اقتصاد په ګردش راسي. دا یو مهم ګام دی چې په دې برخه کې باید اصولي ګامونه هم د افغانستان دولت توجه ورته وکړي، هم خلکو ته آګاهي عامه ته ورسیږي چې دا چابهار فعاله سوی دی. دوی کولی سي چې خپل صادرات او واردات له دې لارې نه وکړي. سیاه صاحب، د وروستۍ پوښتنې په توګه که راته ووایي، په افغانستان کې یو شمېر اقتصادي ستونزې چې رامنځته کیږي، مثلا دا ستونزه چې تاسو یادونه وکړه چې موټرو ته اجازه نه ورکول کیږي، په تیرو وختونو کې بیا ویلي وو البته افغان حکومت چې بالمثل عمل کوي، خو تر دې دمه هوکړه نه وه شوې، اوس هوکړه وشوه. اوس د دې هوکړې د عملي کېدو د دې هوکړې په برخه کې د معلوماتو لپاره باید څه وشي؟ سو ټولو خلکو ته د هوکړې لیک په اړه معلومات ورسیږي یا په خاص ډول سوداګرو ته معلومات ورسیږي او پوه شي چې څه ډول حقونه لري دوی؟ مهم هم دا برخه ده چې د اتاق تجارت له طرفه ټولو سوداګرو ته معلومات شریک کړی سي چې زموږ حق و حقوق څه شی دي او کوم نقاط باید زموږ خلک رعایت کړي، زموږ ترانسپورت رعایت کړي، په خاطر چې دا ډېر مهم اصل دی. بعضې ممالک چې تاسې د دوی حقونه رعایت نه کړي، دوی په تاسې باندې بندیزونه لګوي او دوی بیا هلته یو سند لري، یو ثبوت لري چې تاسې دغه حق و حقوق رعایت نه کوي په دې دلیل. نو دا هغه مهم نقطې دي چې له خپله د افغانستان اتاق تجارت دا حقونه د دوی سره د مکمل تړون شریک کړی. څومره مشورې شوي دي له سوداګرو سره په داسې برخو کې؟ باید مشورې هم وشي ځکه چې تاوانونه هم کرسیږي سوداګرو ته رسیږي، که ستونزې هم ګالي سوداګر ستونزې ګالي. په دې برخه کې مشورې کیږي له سوداګرو څخه له سوداګرو سره او کنه؟ بله، و اکثر اوقات له خپله د اتاق تجارت نماینده په خپله شورای ملي کې موجود، په هغه کې اقتصادي شورا کې موجود دی. اکثره پریکړې چې کیږي له دوی سره مشوره کیږي. په دې برخه کې پیشرفت راغلی ده، یو مثبت کام دی او تجاران هم په نفع ده چې موږ د چابهار له بندر نه استفاده وکړو، په خاطر چې موږ باید متعدد آپشنونه ولرو چې هر وخت که په یو بندر کې مشکل ایجادیږي چې افغانان وکولی سي له بل بندر نه استفاده وکړي. ډېره مننه د اقتصادي چارو کارپوه نجم الدین سیاه صاحب، هرکله راشي. مننه. د خبرونو دوام. اطلاعاتو ته د لاسرسي کمیسیون مسؤولان د حکومت او ولسي جرګې د لانجو د واریدو په اړه د حکومت او سترې محکمې چوپتیا د پوښتنې وړ بولي. په داسې حال کې چې د وزیرانو د بې واکه کېدو موضوع تېره اونۍ د څېړنو په موخه سترې محکمې ته ولیږل شوه، خو تر دې دمه په دې اړه تازه جزئیات نشته. خو یو شمېر حقوق پوهان سترې محکمې ته بیا د موضوع استول یو سیاسي ګام بولي. د وزیرانو د استیضا پر لومړۍ ورځ د درې وزیرانو له بې واکه کېدو وروسته ولسمشر د ولسي جرګې دا کار نامعاجبه وباله او له سترې محکمې وغوښتل چې دا موضوع وڅېړي. تر اوسه په دې اړه د سترې محکمې پرېکړه روښانه نه ده، خو یو شمېر حقوق پوهان او عادي خلک سترې محکمې ته د دې موضوع سپارل د وزیرانو د استیضا په کار کې د حکومت سیاسي چلند بولي. یک قضیه حقوقی تبدیل به یک جنجال سیاسی شده
و رئیس جمهور قضیه را به صورت معلق گذاشته بر اساس ماده 60 که صلاحیت داره در رأس دولت هست، قضیه را به صورت معلق گذاشته و عملا یک بی‌ثباتی در ساختار حقوقی کشور به وجود آمده. تفسیر استرا محکمه توقع میره که یک تفسیر جامع و شامل اوضاع و احوال فعلی افغانستان باشد، چون وضعیت کنونی افغانستان خیلی متشنج است. اصلا امروز در افغانستان ما نه پارلمان قانونی داریم و نه حکومت قانونی. اینا بخواین از قانون پاسداری بکنن. که چه هم در اساسی قانون پر پلی که دوده چهرانی خپلواک کمیسیون در وزیران و استعزاد اولسی جرگی کار بولی، خودستانی محکمی لخواه در وزارتون و در پرختهی بودیجی در مصرف در عملونو پر چرد رو تینگر کوی. طرفی که میایه دلائل خدا میگه باید دلائل شینده شد. این دلائل باید معجب باشه. همین کی بگوید معجب باشه؟ معجب باید از قاضی بگوید. قاضی بگوید کی معجب است یا معجب نیست. از این خاطر است که این موضوع باید از بستر محکمه رجع داده شود که صدقی کلمات در در کسایی که رای عدم اعتماد گرفتن در قسمت از نور تطبیق بکنه. په دې اړه د سترې محکمې چوپتیا معلومات ته د لاسرسي د کمیسیون غبرګون راپارولی دی. باید که دادگاه عالی بدون از اینکه وقت را تلف بکنه بعد از رس رسانه ها اطلاعات را قرار بدن تا مردم آگاه شوند که تصامیم از اینا چی خواهد بود و بالاخره سرنوشت از اینا چی خواهد شد. ولسی جرګې تیره اونۍ په بې مخینۍ اقدام سره د کابینې شپاړس وزیران د خپلو وزارتونو د پراختیا بودیجې د نه لګولو له امله استهزا کړل او له دې جملې و وزیران بې واکه کړل، خو حکومت دا کار نامواجه عمل وباله. د خبرونو دوام، پر ټاکنو د څار ډلې د ټاکنیزو کمیسیونونو لپاره پر یو شمېر کاندیدانو نیوکه لري. دوی وایي په دې نوملړ کې داسې کسان لیدل کېږي چې پر درغلیو تورن دي. اخوا د غوروي کمیټه هم مني چې قومي انډول ته پام د هغوی کار له ستونزو سره مخ کړی دی. د غوراوي د کمیټې لخوا د ټاکنیزو کمیسیونونو لپاره له 15 وړاندیز شویو کسانو څخه څو تنه په ټاکنیزو کمیسیونونو کې د کار مخینه لري. په دغو نوماندانو کې د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د کار کوونکو شتون پر انتخاباتو څارونکي بنسټونه اندېښمن کړي دي. اصل معاملهګري باعث شد که افرادی را معرفی کنند که تا در ناکامی انتخابات 2014 دست داشتند. افرادی را معرفی کنند که تا 20% تجربه انتخاباتی ندارند. در ټاکنیزو کمیسیونو د غړو د غوراوي کمیټه وایي در ټاکنیزو کمیسیونو د غړیتوب لپاره دغه نوماندان د وړتیا له مخې غوره شوي. خو دا مني چې په دوی کې قومي انډول هم په پام کې نیول شوی دی. در عین حال کمیته را مکلف ساخته بود که باید اصل مشارکت ملی و ترکیب قومی و ترکیب جنسیتی را باید در کار خود ما نظر بگیرند. این خودش یک نقصه است که از یک طرف شما باید خوبترین ها را شناسایی بکنید و از دیگر بس توازن بین قومیت ها حفظ بکنید. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي هم وایي که په ټاکنو کې یو ځل بیا درغلي تکرار شي، افغانستان به له اوس څخه لا زیات ستونزو سره مخامخ شي. تاریخ انتخابات مشخص شوه، آمادگی ها باید گرفته شوه و تعهدی که کرده بود حکومت افغانستان که در برج سرطان یا اسد بزرگایی که ما امروز با تماس داریم به او وقت و زمان باید انتخابات صورت بگیره. انتخاب کمیشنرای کمیسیون مستقل انتخابات که همون قسمی که مستقل میگیم مستقلیت مد نظر گرفته یا اصلا مد نظر بگیرن. که اتسام حکومت اعلان کرده و چه تیری اونی تر پای بده ټاکنیزو کمیسیونو ده غړو وروستی نوملړ جواد شي، خو تر اوسه په دې اړه د ولسمشرۍ او سپهدار ماڼیو ترمنځ خبرې روانې دي. هغه نجلۍ چې د ناسمې درملنې له امله معیوبه شوې له کورنۍ غواړي چې معیوبینو ته د ښوونې او روزنې اجازه ورکړي. د نجلۍ وایي کورنۍ باید د ماشومانو روغتیا ته هم جدي پاملرنه وکړي. نوموړې زیاتوي چې په معیوبینو کې لوړ استعدادونه شته او باید ورته زمینې برابرې شي. د مشتری په نوم دغه نجلۍ کله چې 1 کلنه وه ناروغه شوه او د ډاکټرانو د بې پامۍ له امله فلج شوه او اوس په لکڼې سره ګرځي. هغه وایي له ژونده نه هیلې نه شوه او په کلکې ارادې سره یې زده کړو ته دوام ورکړ. اوس د پوهنتون ممتازه محصله او همداراز د یو سیمه ییز ښوونځي اجرایي مدیره ده. ما به خاطر از اینکه از سمی دردم پناه برده باشم و بیشتر متوجه از این نشم که ما یک معلول هستم حیاتی کردیم و مرابافی و جاکت بافی از هیچ چیزی که صنایع دستی که مربوط خانم‌ها میشه از او به فضل خداوند کم نیستم میتونم. نومید نباشم، مایس نباشم. چه مشتری فکر می‌کنم مایب کم پیدا شده.
ما مشتریان تشویقش کردیم، من خودشان به استعداد خوبی بود، رفت به کار شد کنه تا یه خود رسان. هر مایی به مایی رو پیان به هر مایی بینده که زن باشه مرد باشه، پشت یک کار پرتا یک چیز در میرسد یک. مشتری خواهی یه وزنه انجلی وی چی پا سید خیل ولسوالهی که موتر چروی او خپلی ورزنه چاری پر مخ بیایی. نموله وی تر دولست کلنه پوری کورنه لدی عمله چی مایو بده اجازه نور که وره چی خونزی تا برشی. خوروز تا خونزی تا شامل شوه. سو کاله ده سوی امتحان ور کرده و لخونزی لمره نمره فارغ شوه. ده انجلی لوی مخی لری. هدف آینده ما ای است که ما یک معلولی باشم، یک دختر باشم که با تمام معلولین یک الگو باشم. ای که ما به هدف ها میرسیم، یعنی تا حال در زندگیم هدفی را که تعیین کردیم 20% رسیدیم به هدف خود. بنان اگر کسایی به یقیده باشند که اطفالی که معیوب باشه او را از درس و تعلیم دور نگاه بکنن، فکر کنم گناه بزرگی را والدینش، جامعهش، محیطش، دوستایش مرتکب میشه. ای گپ از نظر ما زیبنده نیست. کله چې د ژوندانه د سختۍ په اړه خبرې کوي خوشنۍ کیږي، خو دغه ستونزې موخې ته د رسېدو خنډ نه ګرځي او د ځان بسیاینې او له نورو سره د مرستې لپاره هڅې کوي. په بغلان کې د غیرقانوني وسلوالو د دو قمندانانو اختلافونه پای ته ورسېدل. د دو قمندانانو د اختلافونو له امله تر دې دمه په لسګونه کسان وژل شوي دي. د اندرا په دریګونو ولسوالیو کې ډیری بریدونه د قمندان غنی او قمندان جمعه خان لخوا بلل شوي دي. دغو دواړو قمندانانو له کلونو اختلاف وروسته د یک شنبې په ورځ د دیني عالمانو او قومي مشرانو په منځګړیتوب روغه جوړه وکړه. دوار قمندانانو ده قومی مشانو پا مخی دورو رو لیلا سونه ورکرل او وی ویل ده هواد ده سولی پا بهیر که با ونداخلی. تا روزی که زنده هستیم در خدمت همین ملت و هم وطن ما هستیم، از وجه وجه خط افغانستان دفاع کردنی هستیم، دفاع میکنیم. ما هیچ کدام گپی نداریم. تشکر از کلی ولایت بغلان که زحمت تکلیف شما کشیدند ولسوالی اندر آمدند. ما دو برادر بودیم، به هر گپی سوی تفاهم شده بود، ما این بعد قول دادیم، قرآن کردیم، ما یک برادر شدیم دیگه. در آینده ما کدام مشکل و گپی دیگه نداریم. له بلې خوا د بغلان سیمه ییز چارواکي وایي د اندرا په درې ګونو ولسوالیو کې د دغو دوو قمندانانو ترمنځ د اختلافونو په پای ته رسېدو سره به په دغو سیمو کې امنیت تر ډېره ټینګ شي. ما ایره یک قدم خیر حساب میکنیم. دروازه صلح را بروی تماما خشونت ها یا منازیاتی که در اینجا وجود داشت انشاءالله دروازه صلح باز شده. تمه کیږي چې د دغو دوو قمندانانو ترمنځ د اختلاف په پای ته رسېدو سره به د بنو د سلا او پل حصارک ولسوالیو امنیتي وضعیت ښه شي. له لمر ټلویزیون څخه خبرونه همدومره و. پاتې خبرونو ته دوام ورکوو له تلونیوس څخه. په افغانستان کې د یونسکو استازی وایي د هیواد په کلیو کې 90% ښځې او 63% نارینه د لوستلو او حساب کولو مهارتونه نه لري. نوموړی زیاتوي چې د دغو کسانو شمیر څه باندې 11 میلیونو کسانو ته رسیږي. د یونسکو د شمیرو له مخې 11 میلیونه افغانان چې ډیری یې له 15 کلونو لوړ عمرونه لري آن د لوستلو او حساب کولو وړتیا نه لري. په افغانستان کې د سواد د ملي طرحې له مخې له 15 کلنۍ لوړو کسانو د سواد کچه 40% ده چې 18% میرمنې او 15% نارینه دي. په کلیوالو سیمو کې دا کچه لوړه ده او کابو 90% افغان میرمنې او 63% نارینه لیک لوست او شمیرل نشي کولی. له بلې خوا د پوهنې وزیر وایي له نالوستو کسانو څخه 80% میرمنې دي. ای باسوادی تنها کفایت نمیکنه که نوشتن و خواندن ابتدایی را یاد بگیرن، ولی باید ای ادامه پیدا بکنن، بخصوص در مناطق روستایی ما خانم ها و دخترها و پسرهای جوانی که از عوامل مختلفی از درس دور ماندن. در ولسمشر میرمن هم په هیواد که در سواد په برخه که پر حد زوتینگار کبی. سواد آموزی تنها برای بزرگسالان ما نیست،
بلکه برای همه اقشار جامعه یک امر ضروری است. حتی شاگردان مکتب باید درست خواندن و نوشتن را بیاموزند تا واقعا به سواد گفته شوند. ده پوهنې وزارت د شمیر له مخې د سواد د زده کړې له 15,000 مرکزونو څخه په کال کې کابو 3,000 کسان فارغیږي، خو اکثره زده کړو ته دوام نه ورکوي. برای تشویق و اجباری سازی سواد هم در ادارات دولتی 8 ماده در کمیته ملی سواد تصویب شد که به کابینه ارسال خواهد شد برای تصویب نهایی و تبدیل شدن به یک دستورالعمل از طرف حکومت برای اینکه چگونه ما میتوانیم سواد رو در سطح ادارات دولتی اجباری کنیم. تا وقتی که ما شما تصمیم نگیریم که بی‌سوادی از افغانستان نابود نشوه، تنها وزارت معارف و تنها دولت نمیتونه این کار بکنن. یونسکو د بیبیگل د سواد جایزه چی په 2015 کال کې رامنځته کړې، سه کال صنایع پراختی بنسټ ته ورکوي چې له شپږویشتو کلونو راهیسې د سواد او په هیواد کې د زده کړو د دودولو په برخه کې رول لرلی دی، او یونسکو په افغانستان کې د بې سوادۍ د له منځه وړلو لپاره د ټولو بنسټونو رول رغنده بولي. په تیرو نهو میاشتو کې کابو 1500 ترهګر د هیواد په لویدیځو سیمو کې وژل شوي دي. د ظفر قلی اردو مسؤولان وایي د هیواد لویدیځ د ترهګرو پر ګورستان بدل شوی دی. اخوا د انصار اوځي مسؤولان وایي طالبان د روان کال په ژمي کې پاکستان ته نه ځي او غواړي د لویو لارو امنیت خراب کړي. که څنګه د هیواد په شمال، سویل او ختیځ کې د افغان ځواکونو او طالبانو ترمنځ نښتې روانې دي، خو ترهګرو د هیواد په لویدیځ کې څو لوی بریدونه وکړل او آن د فرا ځینې برخې ونیولې. د هیواد په لویدیځ کې د ملي اردو چارواکي وایي طالبان غوښتل فرا ښار او د دې ولایت څو نورې ولسوالۍ ونیسي او د هرات کندهار لاره وتړي. د دغې ډلې بله موخه د هرات د شینډن ولسوالۍ، د بادغیس د بالامرغاب او د غور د پسابند ولسوالۍ نیول و. سال 95 1497 تن از دشمن کشته شده، 1246 تن دشمن زخمی شده، 39 تن افراد دشمن اسیر شده، به عدالت سپرده شده. دغه ترهګر په لویدیځ حوزه کې د افغان ځواکونو په څلور اتیا عملیاتو کې وژل شوي دي. دغو ځواکونو د روان کال له پیل راهیسې 15 پوځي عملیات په هرات، 15 پوځي عملیات په بادغیس، 18 پوځي عملیات په فراه او 6 پوځي عملیات په غور کې کړي دي. ډیری دغه ترهګر په فراه ښار، د هرات په شینډن ولسوالۍ، د بادغیس ولایت په بالامرغاب ولسوالۍ او د غور په پسابند ولسوالۍ کې مړه او ټپیان شوي دي. دغه پوځي چارواکي وایي د ګاونډیو هیوادونو استخباراتي ادارې ترهګر روزي او هغوی ته سپکې او درنې وسلې ورکوي څو د افغان ځواکونو ټانګونه او چورلکې په نښه کړي. استخباراتي کشورهای همسایه به دشمن اسلحې جدید توضیح کردن و مهمات زیاد توضیح کردن، دشمن در کشورهای خود تعلیم و تربیه کردن، تعلیم و تربیه نظامی و در پلانگذاری جنگ با دشمن کمک کردن. لبلی خواه ده هیواد پا لویدیس که ده پولیس و ده شپک سو شپکم زون کماندن وی طالبان غاری پراتون که جمعی که لکلیوال و سیمو چخه پا خارونو که زای پرزایشی او پا خارونو که تره گریز بریدون و کلی. اطلاعات ما هم بدرست داریم که دشمن می خواهد که این زمستان اینها به طرف پاکستان نروان و فشارهایی که از پاکستان هسته اینا حتی امکان باید بکشند که یک جای پایگاهی را باید در صفحات جنوب باید در اینجا به خصوص در زون ما باید داشته باشند و ما هم برش آمادگی داریم. یو شمیر کارپوهان هم په دې باور دی چې د طالبانو پر ملاتړو د افغانستان د متحدو هیوادونو فشارونه د دې لامل شوي چې د طالبانو ملاتړ یې درنه په افغانستان کې هغوی تمویل کړي. پیش از ای که زمستان فرا برسه در مورد برنامه های کاری و برنامه و پلان هایی که مخالفین دولت دارن باید آگاهی حاصل کنیم. یک از نقطه نظر تخصصی هست که کارشناس ها اینا را میتونن پیش بینی کنن، یکی با استفاده از منابع استخباراتی است که ما باید اطلاعات را جمع آوری کنیم راجع به برنامه و پلان های از اینا. د دې ولایت یو شمېر اوسېدونکي له امنیتي چارواکو غواړي د ژمي په رارسېدو او د طالبانو د بریدونو په زیاتوالي سره اجازه ورنه کړي چې دا ډله د خلکو آرامي ګډوډه کړي. نیروهای دولتي باید با تمام تلاش و سعی کوششی که دارن متوجه از این موضوع باشند که نیروهای مخالف دولت در همین فصل با
وارد شهرها نشن و از مردم من حیث یک سپر استفاده نکنن، یعنی مردم سپر بلای نیروهای مخالف دولت نباشن، با مردم همکاری نزدیک داشته باشن و مردم با نیروهای دولتی همکاری بسیار نزدیکی داشته باشه تا این مشکلات حل بشه. د فیروزکو په شمال کې د افغان ځواکونو یوه چورلکه سخته زیانمنه شوه، ځکه له راکوزېدو مخکې وغورځېده او ویجاړه شوه. د نیمروز ولایت یو شمیر اوسیدونکي حکومت د دې ولایت د لرغونو سیمو په ساتلو کې پر ناغېړي تورنوي. د نیمروز فرهنګي څیرې وایي که د دې ولایت لرغونو اثارو ته پاملرنه ونشي له منځه به ولاړ شي. اخوا د نیمروز د اطلاعاتو او فرهنګ ریاست وایي دوی د لرغونو سیمو د رغولو لپاره پیسې نه لري. د زرنج ماڼۍ د نیمروز ولایت د هغه تاریخي سیمو له جملې څخه ده چې دمګړی یا د تاریخي ماڼۍ ویجاړه ده او شاوخوا سیمې ټولې غصب سوې دي. دغه تاریخي کلا ته ورته نورې تاریخي سیمې هم دمګړی په نیمروز ولایت کې د له منځه تلو په حال کې دي. د یاد ولایت اطلاعات او کلتور ریاست مسؤلین وایي چې تر دې مهاله دېرش تاریخي سیمې ثبت کړې دي چې ډېره برخه یې ویجاړې سوې دي. د دوی په خبره چې د یادو تاریخي سیمو د رغولو په اړه تر دې دمه د اړوندو ادارو له لورې هیڅ پلان نه دی ورکول سوی. چې توجه ورته ونیسي خامخا د بینه څخه ځي. دلته ډېر تند بادونه لري، دلته ډېرې تندې ګرمۍ لري، دلته ډېر دا شیانو سره خامخا د خطر سره مخ دي. برای ترمیمی از او، برای بازسازی از او هیچ نوع تدابیری هم اتخاذ نشده. اینمی مسئله باعث شده که از امکاناتی که وجود داره به صورت صحیح استفاده نشه. بل لوری د نیمروز ولایت فرهنګ پالان هم د یاد ولایت د تاریخي سیمو د له منځه تلو په اړه اندېښنه لري. دوی وایي چې دمګړی ډېرې سیمې ویجاړې سوې دي او که حکومت یې مخنیوی ونه کړي په یاد ولایت کې به ټولې تاریخي سیمې غصب او ویجاړې سي. تقریبا 24 ساحې که حدودا تخریب شده بودن و بعض جاش به بعض آبادای مانده نیمه ویرانه و نیمه آباد اونا رو پیشنهاد کردیم که اونا هم خوب است که پیش از پیش حریمشان مشخص شود، اقل در قسمت مرمت و بازسازیشان اقدام شود. د نیمروز ولایت چې ډېره پخوانۍ او تاریخي مخینه لري خو تر دې مهاله د هیڅ تاریخي سیمې د ویجاړۍ مخنیوی نه دی سوی. د زرنج ماڼۍ تاریخي کلا د هغو درو څلوېښت تاریخي سیمو په کتار کې راځي چې دمګړۍ د ویجاړۍ سره مخ دي. دا کلام که وګورو اوس په مکمله توګه ویجاړه سوې ده او د دې کلا یو شمېر سیمې د نورو خلکو له لورې غصب سوي دي او بالکل په کرنیزه مځکه باندې تبدیل سوي دي. دلته سیمه ییز چارواکي وایي چې په نیمروز ولایت کې د تاریخي سیمو او تاریخي کلاګانو لپاره تر دې دمه پورې هیڅ کوم ارګان د دغو کلاګانو د جوړېدو لپاره کوم کار کړی دی. عبدالله حمیم، تلو نیوز، نیمروز. د بلخ پوهنتون یو شمېر محصلانو د ولسي جرګې له خوا د یو شمېر وزیرانو پر ناواکه کېدو لاریون وکړ. دوی زیاتوي چې ولسي جرګې د یو شمېر وزیرانو او په ځانګړي ډول د بهرنیو چارو وزیر په ناواکه کېدو کې سلیقهیي چلند کړی دی. دوی له ولسي جرګې غواړي چې پر خپلې پرېکړې بیا کتنه وکړي. دغه اعتراض کوونکي چې ډیری یې د بلخ پوهنتون محصلین دي د عدالت غوښتنې شعار نه ورکوي. د ولسي جرګې لخوا د یو شمېر وزیرانو په تیره بیا د بهرنیو چارو د وزیر د باور رایه اخیستل ناعادلانه ګڼي. اعتراض کوونکو د مزار شریف ښار له فردوسي څلور لارې تر ولایتي شورا پورې لاریون وکړ. دوی ولسي جرګه د وزیرانو په استضاع کې په دوه ګوني چلند تورنوي. اکثریت وزرای ما بودن که واقعا همو بودجه که برشان در نظر گرفته شد و حتی نصف از او را به مصرف نرسانده بودن و در قبال از او در عدم وجودشان رای اعتماد گرفتن و کسانی واقعا شایسته بودن و شایسته سالار بودن و او زیر سوار رفتن و در موجودیتشان و استیزا شدن و سلب صلاحیت شدن. د اعتراض کوونکو په پریکړه لیک کې د افغان چارواکو لخوا د هیواد د چارو د ښه پرمخ بیولو لپاره پر وړتیا او قانونمند چلند ټینګار شوی دی. با پذیرشی افراد دانشمند و فعال را در بخش امور کاری و ترکیب دولت داری به گونه فراملیتی و فراقومی خواهانیم. حرکت ما یک جرقه مدنی و چراغی است که سایه های جهل را محو می سازد. ولسی جرګې تیره اونۍ ولس وزیران له هغې وروسته استعضا کړل چې د پراختیایي بودجې په لګولو کې په ناتوانۍ تورن شول. له دې جملې اووه وزیران د ولسي جرګې لخوا ناواکه شول، خو ولسمشر له هغوی وغوښتل چې د سترې محکمې تر پریکړې پورې خپل کار ته دوام ورکړي.
بلخوا په بلخ ولایت کې د تیرو کلونو په پرتله ترافیکي پیښې کمې شوې دي. د بلخ د ترافیکو مدیر وایي په دې ولایت کې د ترافیکي قوانینو له عملي کېدو وروسته د ترافیکي پیښو کچه کمه شوې ده. د نوموړي په وینا د تیر کال په پرتله په ترافیکي پیښو کې 40% کموالی راغلی دی. مزار شریف د هیواد له لویو ښارونو دی او د ورځې په زرګونه موټر په دغه ښار کې تګ راتګ کوي. د ترافیکي بهیر د تنظیم او د ترافیکي پیښو د مخنیوي لپاره په ډیری لارو کې ترافیکي څراغونه لګول شوي دي. د بلخ ولایت د ترافیکو مدیر په دې ښار کې د ترافیکي پیښو د کمښت خبر ورکوي او لامل یې له ترافیکي قوانینو او مقرراتو د خلکو خبرېدل ګڼي. حادثات خسارات مالی ما 104 حادثه است. سال گذشته 156 حادثه ترافیکی داشتیم که هم در حادثات فوت ما کاهش به عمل آمده، هم در حادثات مجروریت و خسارات مالی ما کاهش به عمل آمده که خودش یک رقم بسیار درشت را نشان میده در کاهش حادثات ترافیکی ما نظر به سال گذشته. د بلخ د ترافیکو د مدیر د معلوماتو له مخې په روان کال کې 40 تنه په دې ولایت کې په ترافیکي پیښو کې وژل شوي چې تیر کال دا شمېر 10 تنو ته رسېده. له دې سره سره په مزار شریف کې یو شمېر موټر چلوونکي وایي ترافیکي قوانینو ته پاملرنه کوي، ځکه دا کار د دوی او خلکو له زیان رسېدو مخنیوی کوي. انشاءالله که ده چاره دیگه هم از نگاه سیگنال ترافیکی کور میشه و سیگنال نصب میشه به خاطر تنظیم بهتر جریان ترافیک، به خاطر جلوگیری از تخلفات و کاهش حادثات ترافیکی. د مزار شریف یو شمېر اوسیدونکي هم د خلکو لخوا د ترافیکي قوانینو پر رعایتولو ټینګار کوي. هر دریوری که میخواهد که حادثه رخ نده کوشش کنه که رعایت قانون ترافیکی را رعایت کنه و حادثه رخ نمیده. داخل شهر و بازار هستیم، میبینیم قوانین رعایت میشه، چی شخصی باشه چی تیکسی باشه همیش رعایت میکنه، هیچ مشکل نیست، مگر باید بکنن به خاطر ازی که به نفع همگی میباشه. ما 16 سال از دریوری میکنم، فضل خدا قانون را رعایت میکنم، تا حال کدام حادثه نکردیم. 100% مهم هست که هم آبرین کسایی که پیاده رو هست و همچنان دریورا باید قوانین ترافیکی را مراعات کنند. در چراغ های ترافیک باید ساد شوند تا خدای نخواسته کنم مشکل جدی پیش نیاد. ما از تمام او مسائل را که باید انجام بدیم باز میمانیم و ما خود تنها نمیتونیم بگوییم که یک شهروند خوب است. صورتی که پلیس ترافیکی موجود باشه در اثر سرک سر جاده ایستاد باشه تا جایی رعایت میشه، اما اگر نباشه در اون صورت مردم دیگه رعایت نمیکنن. هر کال په سلګونه کسان په ترافیکی پیښو کې ژوند لاسه ورکوي چې اصلي لامل یې ترافیکي قوانینو ته بې پامي، ګړندی تاک، د سړکونو نه پلنوالی او د چلوونکو لخوا د نشه یي توکو کارول بلل کیږي. دا هم بهرنی خبرونه. پوینت کې د اورګاډي پټلۍ د اوښتو له امله څه باندې سل تنه وژل شوي دي. دا پیښه د هند په شمالي ایالت اترپردیش کې شوې او پکې 150 تنه ټپیان دي. هندي چارواکي وایي کیدای شي د وژل شویو کسانو شمیر زیات شي. د هند پولیس دغه هیواد په اترپردیش ایالت کې له ریل پټلۍ نه د یو اورګاډي د وتو په پیښه کې د څه باندې سلو کسانو وژل کېدل مني وایي له هم یو شمېر مسافران د دغه اورګاډي په کابینونو کې بند پاتې دي. د لور او میرمنې په ګډون مې د کورنۍ درې غړي په دغه اورګاډي کې وو، خو نه پوهېږم چې څه شول. ژغورندوی ځواکونه هغوی نه پیدا کړي. مرستندوی ځواکونه د بندو پاتو کسانو د ژغورنې هڅې کوي. د دې پیښې ټپیان روغتونونو ته لېږدول شوي دي. دغه اورګاډی د پتنا له ښار نه اندرو ښار ته روان و چې 14 کابینونه یې د سهار له دریو بجو وروسته له پټلۍ ووتل. د دې پیښې له امله تر اوسه نه دی څرګند شوی. اورګاډي ناڅاپه ټکان وخوړ، کابین له پټلۍ ووت او زموږ سر پر چت ولګېد. د کابین ور نه خلاصېده، خو موږ په یو ډول راووتو. زموږ 4-5 ملګري نادرکه دي. په هند کې له ریل پټلۍ د اورګاډي د وتو پیښې کمساري نه دي. په ټول هند کې د ورځې 40 میلیون تنه په اورګاډو کې سفر نه کوي، خو د دغه هیواد د اورګاډو شبکه خوندي نه ده او په کال کې زرګونه تنه د دغو اورګاډو په پیښو کې خپل ژوند له لاسه ورکوي. تیر کال د اترپردیش ایالت په یوې بلې دغه راز پیښه کې 9 تنه وژل شول او 145 تنه نور ژوبل شول. له 2012 میلادي کال تر 2015 میلادي کال پورې کابو 250,000 پاکستانی وګړي د امنیتي ګواښونو له امله له بېلابېلو هېوادونو شړل شوي دي. یو پاکستانی بنسټ وایي ډېری پاکستانی وګړي له سعودي عربستان، متحده عربي اماراتو او ایران نه شړل شوي دي.
و سم رسیدو اقتصادی خبرونو ته د 2018 میلادي کال په جون میاشت کې به د ولسی تړون د پروګرام لومړی پړاو پیل شي. د کلیو د پراختیا وزیر وایي د ولسی تړون پروګرام د ملي پیوستون پروګرام پر ځای عملي کیږي او پکې افغانانو ته بنسټیزې پروژې عملي کیږي. خو یو شمیر کارپوهان وایي حکومت باید د ولسی تړون پروګرام جدي څارنه ولري. د ولسی تړون پروګرام په هیواد کې د کار د رامنځته کولو او د بېوزلۍ د کمولو په موخه د لسو کلونو لپاره د ملي پیوستون د پروګرام پر ځای پلی کیږي. د دغه پروګرام په لومړي پړاو کې به د هیواد د 24 ولایتونو په ښارونو او کلیو کې د 11 زره پراختیایي شوراګانو لخوا پراختیایي پروژې پلی کړی شي. در این برنامه ما پروژه کوچک بعد از این تطبیق نمیکنیم. مریم بر طرف پروژه های بزرگتر که تاثیر اقتصادی اجتماعی رو در منطقه داشته باشه. د ترویج په عمومي پروګرامونو باندې کاغذ بل خصوص هغه کوچنی انفراستراکچر یا جوړښتونه چې موږ اساسي جوړښتونه چې چلرو بل خصوص لکه د گرین هاوسونو د کشمش خانو یا په دې شکل د قطعات نمایشي قطعات په برخه کې په دې برخه کې د ترویج په برخه کې همکاري کوي. په دې پړاو کې به د افغان حکومت له بودیجې او د نړیوالې ټولنې له مرستونه یو میلیارد ډالر ولګول شي. د کلیو د بیا رغونې او پراختیا وزیر وایي په تیرو 13 کلونو کې د ملي پیوستون په پروګرام کې 80,000 پروژې عملي شوي دي او ځینې دغه پروژې د کلیو د پراختیایي شوراګانو لخوا د زورواکو په ګټه عملي شوي دي. در برنامه همستګي ملي امکانات بود باید که به یک شورا یک کسی قویتر میتونست به نفع خود بچرخانه. اخو د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان وایي حکومت باید په سمه توګه د پروژو د عملي کولو او د هغو د پیسو د تسونس کېدو د مخنیوي لپاره د پروژو د پلیتابه پر بهیر جدي څارنه ولري څو د ولسي تړون پروګرام د هیوادوالو په ژوندانه کې بدلون راولي. کسای دیگه د کار گماشته شوه که وا تخصص ده و بخش ندارن از او پروژه مثل که پروژه همبستگی ملی و قدر مسمر واقع نشد بخاطر که ظرفیت ها پایین بود و متخصصین در سه کار موجود نبودن ما نتانستیم که نتیجه مسمر را بگیریم. در این پروژه هم باز نمیتانیم که پروژه مسمر گرفته شد. دا په داسې حال کې ده چې ویل کېږي په راتلونکو کلونو کې به د ولسي تړون پروګرام په هیواد کې د حکومت د ټولنیزو خدمتونو د پراختیا یو لوی پروګرام وي. ویل کېږي د سیمه ییز اقتصاد ښه والی او د هیواد د کلیو پرمختیا د دغه پروګرام له مهمو موخو دي. د ښځو چارو وزیر د کورنیو تاوتریخوالو یو مهم علت اوزګاري بولي. نوموړی له حکومت او خصوصي برخې غواړي چې د ښځو د اقتصادي ځان بساینې لپاره کار وکړي. د شمیرو له مخې اوسمهال په هیواد کې د 300 میلیونو ډالرو په کچه د ښځو لخوا پانګونې شوي دي. د ښځو چارو وزیر وایي اقتصادي ودې او پرمختیا ته د رسیدو لپاره باید د کورنیو اقتصاد ته زیاته پاملرنه وشي او ښځو ته په اقتصادي فعالیتونو کې ډېره ونډه ورکړل شي. نوموړي زیاتوي چې په اقتصادي فعالیتونو کې د ښځو او نارینهوو د ونډې انډول ته نه پاملرنه سربیره پر دې چې د هیواد د شاته پاتې کېدو او د اقتصادي بېوزلۍ لامل شوې ده د ښځو پر وړاندې تاوتریخوالی هم زیات کړی دی. رشدی کمی و کیفی نقش زنان که هم هکنون در سکتور خصوصی شاغل هستند از طریق ایجاد فرصت‌های مناسب و ایجاد محیط مناسب کار برای آنها عایز اهمیت است. اخواد یو شمیر خصوصی شرکتونو مسئولین د ښځو پیاوړي کول د ټولنې د اقتصاد پیاوړي کول بولي او د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي په مخنیوي او د هغوی د مهارتونو په لوړولو کې د خصوصي سکتور پر رول ټینګار کوي. داشتن خانم ما در سطح رهبری صرف یک خانم میتونه مشکل خانم دیگر را درک کنه. مانگا نور فیصد دیگر یا اسکال شکل لرود در جون لپاره او هم در مرمان لپاره چه 50 فیصد پر هر بخش که ورده مانگا تخفیف لرود چه کولش دی دخپل مکمل دوری تحصیلی. د ښځو چارو وزارت چارو کې وایي د هغې نظر غوښتنې له مخې چې له څه باندې 2,500 ښځونه شوې ده په هیواد کې ښځې له فزیکي او لفظي تاوتریخوالي وروسته تر ډېره له اقتصادي تاوتریخوالي سره مخ شوي دي او له دې ښارندې سره د مبارزې او د ښځو د اقتصادي وړتیاو د لوړولو لپاره باید دولت او خصوصي بنسټونه له لازمو او پراخو تګلارو کار واخلي. د کلیو د پراختیا وزارت د کلیو له پراختیا شوراګانو سره د شپږ دیرشو پروژو تړونونه لاسلیک کړل. د کلیو د پراختیا وزیر وایي په دغو پروژو کې د استنادي دیوالونه واټونه سربندونه او پلونه شامل دي. د دغو پروژو په عملي کېدو سره به 2000 کورنیو ته اسانتیاوې برابرې شي.
د کلو د بیارغونی او پرختیا وزارت په بیلا بیل ولایتونو کې د سیمه سمون د پروګرام پاړانه کې د 202 میلیون افغانۍ په لګښت شپږ دیش پرختی پروژې پلي کوي. د کلو د بیارغونی او پرختیا وزیر وایي په سمه توګه دغو پروژو د عملي کولو لپاره باید خلک د دغو پروژو له رغنیزو چارو څارنه وکړي څو په پروژو کې د فساد مخه ونیول شي. د سږني کال د دې ټولو پروژو پلي کولو سره پټولیزه توګه 1.4 میلیونه کاري ورځې جات شوي دي او 2.4 میلیونه زموږ کلیوال له دغو پروژو نه ګټه اخلي. آخوا د کلیو د پراختیایي شوراګانو یو شمېر غړي وایي د دغو پروژو په عملي کېدو سره د کلیوالو سیمو پر پرمختیا سربیره به د ګڼ شمېر خلکو لپاره د کار زمینه برابره شي. من ټول د ولس او د منطقې خلک د همکاري کومک سره کوم چې لاس په سره خپل ولس دې کې بودیجې خپل ځان مصرف کې کوي او نوی په سلو کې لاس په سره ولس ته نوی په سره وزارت موږ ته اخر اندازې خپل وسه کو توان او قدرت لري دا پروژه په نیک نامه او په ښه صورت باندې سرته ورسېږي. کوم تړون چې نن موږ امضا کړ دا یو څه له دېرش متره استنادي دیوال دی چې دغه دیوال زمونږ د قاري لپاره ډیر اهمیت لري. د دې خاطر چې زموږ زراعتي ځمکه او د قاري کورونه د سیلاب د تهدید نه بچ کیږي او زموږ لپاره دا ډیر د اهمیت وړ دی. د کلیو د بیارغونی او پراختیا وزارت د چارواکو په وینا تر اوسه د سیمه ییز سمون د پروګرام په اړانه کې د 3 میلیارد او 300 میلیونه افغانۍ په ارزښت پراختیایي پروژې عملي کړې دي. د جرمنی د بوندسلیګا د فوټبال سیالیو د یو لسمیونی په لړ کې بروسیا دورتمند لوبډلې بایرن مونیخ لوبډلې ته یو پر صفر پایله سره ماته ورکړه. د دورتمند لوبډلې د اوبامینګ په یوازینی ګول سره د دې لوبې درې امتیازونه خپل کړل او دریم ځای خپل کړ. اخوا د اسپانیا د لا لیګا د فوټبال سیالیو په لړ کې د بارسلونا او مالګا لوبډلو لوبه په برابرۍ پایلې سره پای ته ورسېدله. په دې لوبه کې چې د دغو سیالیو د 12مې اونۍ په لړ کې په نیو کمپ کې د بارسلونا لوبډلې په کوربتوب ترسره شوه د ګول ترسره کېدو پرته پای ته ورسېدله. دا خبري ساعت الله مو ملشه.